زه لکه ړنګ بالا ایثار د کابل ته په زړه جوړ باغې بالا ته ورته او زه د بېوزله ولس خړ په ړنځور ته هم سرتوري پښتونخوا ته ورته د اشنا یاد زه د بېوزله ولس خړ په ړنځور ته هم سرتوري پښتونخوا ته ورته او د اشنا یاده بدرګه دې نه کړم راته حیران پاتې ما ته ورته د اشنا یاده بدرګه دې نه کړم راته حیران پاتې ما ته ورته او پیره پیرۍ کې دې بې پیره ګرځم دا مریده ده زما چاته ورته پیره پیرۍ کې دې بې پیره ګرځم دا مریدي ده زما چاته ورته او زه خو شاعر ځان ته ویلی نه شم که ږیره پرېږدم یم ملا ته ورته زه خو شاعر ځان ته ویلی نه شم که ږیره پرېږدم یم ملا ته ورته او خاني ژوند د ملنګۍ مزه کا شکر چې خوی مې دی باچا ته ورته وا ترابه و ګل رنګه و دانشه غنم رنګه ټول هېواد در باندې ښکلی دی ناګاره پیر ملنګه د سایل درمان ځوابه د سایل درمان ځوابه پیر ممتازه لکه بنګه بابرزی اشوکا نوري پاکوي زړونه له زنګه بابرزی اشوکا نوري پاکوي زړونه له زنګه اباسین او امورونه ټوله سیمه یې اترنګه د عابد لفظونه ښکلي د کاروان جمله خوشرنګه یون جوړښت له کافیو دی ورته ناست د کټ په لنګه او د اوتر عاجزه خویه دوراني د ردیب درنګه ملاجانه بسمیل خوږ د تنها تیر دی لکه لنګه او منیرې بنیر روښانه ازلجي د رباب ټنګه نیازی ټوله نازدانه ده پامیر لوړ دی تر سالنګه او پله پل دی بختور شه میورین د پیالې کړنګه پله پل دی بختور شه میورین د پیالې کړنګه اسنځی څومره سپېڅلی دی وینای مشه کمرنګه پښتني غرور مفتونه تړون ډېر سخت کړو له سنګه پښتني غرور مفتونه تړون ډېر سخت کړو له سنګه او نصیب جانه هوډ دې ستا یم شاداب اوسې او برنګه ګیلمنه خاوره وایي ستړی شوی یم له جنګه ګیلمنه خاوره وایي ستړی شوی یم له جنګه غږ دې ولې خاموش شوی د کامینه غارې ډنګه د خوږې ژبې یارانو هر یو جوړ یاستی له ننګه د خوږې ژبې یارانو هر یو جوړ یاستی له ننګه هر غزل دې خوشبویي که د پښتو ژبې لونګه غرنی غرنی ګرځه په رڼا مین پتنګه د دلدار په دلدارۍ کې د پردیس لالي تر څنګه د دلدار په دلدارۍ کې د پردیس لالي تر څنګه مینه ټولو ته ډالۍ د محبت ګرانه آهنګه دومره تیز شي به باران کې ناصري ونه کړه پنګه دومره تیز شي په باران کې ناصري ونه کړه پنګه او ډېر یاران رانه شو پاتې د ردیب دایره شوه تنګه لکه منځه غزل بوله یې ولاړه ړنګه بنګه لکه منځه غزل بوله یې ولاړه ړنګه بنګه پرې تبا و دا نوال دی لیونۍ له ونې دنګه او پېښوري غزل رانغاړي د اخلاص د بنګلو شرنګه ډېر عالمان د انبیاو وارثان دي عالمان د انبیاو وارثان دي د سپېڅلي دین اسلام پیروانان دي او چې ستایلي پاک الله دي خپل کلام کې معزز دي مخور دي قدردان دي او اړتیا نه لري ستاینې او تشویق ته زه یې ستایم په رب باندې مې ګران دي د تقوا په ښکلا ښکلي دي ځلیږي دوی په ځمکه لکه ستوري د اسمان دي د تقوا په ښکلا ښکلي دي ځلیږي دوی په ځمکه لکه ستوري د اسمان دي دین راپاتې د همدوی له برکته په معنا او په کردار کې اصحابان دي په اخلاق محمدي باندې مامور دي په ټولنه کې ویاړلي مؤمنان دي د عزت مقام خالق دی وربخلی شکر خدایه چې زمونږ مشران دي او پېښوري ملنګ دي یاد ساتي دعا کې دعاګانو ته یړمن ټول شاعران دي ډېره مننه ستاسو توجه که غواړئ د شیبه باران اونیزه مشاعره کې برخه واخلئ د شیبه باران مشاعره د هرې جمعې په ورځ د ماسپښین 2 بجې ترسره کیږي پته د لومړي مکرویانو وروستی تمځای د سمټ خانې درې لارۍ مقبل مارکیټ د طلایي دروازې ښوونیز مرکز د اړیکې شمیره 0 اویا 6 څلوېښت 8 څلوېښت 1 څلوېښت